خباب بن زید رضی الله تعالی عنہ د غزوه تبوک په موقع باندې چې کله مسلمانان روان ول، چونکه ډیره انتهایی سخت غزوه، انتهایی ګرمي وا، مسلمانانو فصلونه پخښوي ول، مسلمانانو سره داسې طاقت قوت هم نو، چونکه فصلونه نو کټ شوي. الله پیغمبر په منبر ناست اعلان کوي من جهز جيش العسرى فله الجنه، چا چې دا تنګي والا دا فقر والا لخر تیار کو، د په تیاری کې مدد وکړو، د دې سره امداد وکړو، فله الجنه، هغه زه د جنت ضمانت ورکړم. خباب بن زید سوی فقام عثمان، او عثمان رضی الله تعالی عنہ پاسید سوی یا رسول الله فعلی 100 ابل وعلى احلاسها واقطابها فی سبیل الله، یا رسول الله زو سو اخان ورکما، او د هر یو اخسر خپل پالان، د هر یو اخسر خپل کجاوا، د جنگ سمره سامان چې ده هغه به سره ورکړه. خباب د الله پیغمبر دویم اعلان وکړ من جهز جيش العسرى، بل څوک شته داسې چې دا تنګي والا لخر تیار کی، دیو سره مدد وکي، دیو امداد وکي. فقام عثمان، او عثمان رضی الله تعالی عنہ په دویم ځل پاسې دو یا رسول الله فعلی 100 بعیر باحلاسها واقطابها فی سبیل الله، یا رسول الله زبد وسو اخان نور، د هر یو اخ سره خپل پالان، هغه سره خپل کجاوا جنگی سامان دا به وسره. وې د الله پیغمبر په دریم ځل بیا اعلان وکړ من جهز جيش العسرى، بل څوک داسې شته چې دا تنګي والا لخر د دې په تیاری کې مدد وکړي، د دې سره امداد وکړي. فقام عثمان مره ثالثه، او عثمان رضی الله تعالی عنہ په دریم ځل پاسې دو او سوې یا رسول الله علی 300 ابل باحلاسها واقطابها فی سبیل الله، یا رسول الله 300 اوخان زما د طرف نور شول، د هر یو اوخ سره خپل کجاوا خپل پالان، هغه سره چې جنگی ساز او سامان څومره لګي. اې د الله پیغمبر دا زما ذمہ داری شوه. راوی سوې د الله پیغمبر نن په منبر باندې خوشاله نه د الله پیغمبر خلینا جمله وخطوسیل ما على عثمان ما عمل بعد هذا اليوم، ما اضر عثمان ما عمل بعد هذا اليوم. عثمان داسې یو عمل وکړو د نن پس عثمان ته هیڅ شی هم نقصان نشي رسولی. عثمان یو داسې صدقه وکړه، عثمان داسې امداد وکړو د نن پس چې عثمان څه عمل کوي هغه ته عثمان ته نقصان نشي رسولی.